سبا باندې حمله کولا او دغه کی چې د دې بادشاہ نه خبر شو نو د وی چې را شاول دا ټیکول غواړي چې د دوی هم خزه مشردا او سرکشه شوی دي نو هغه اعلان وکړ چې منګه تسلیم یو د تسلیمې دو سپینی جانډې لګولم یو اعلان دی او هغه زمانه کې د کورونو تنه نوتلو په کورونو کې خزو پشان بندیدل هم د تسلیمې دلو اعلانو نو لہذا لخکر جمع شوی دا لخکر جمع شوی طائف نه مخ کې لاړل طائف پورې لاړل طائف نه لخ مخ کې لاړل روان دي ملک سبا ته پته ولګی دا چې دلته یو بل علاقه دا وادي نمل لہذا هغه باندې د لشکر کشی ول ضرورت ده نو توری او سامانونه سامان سنبال کړو میګیو د پاره څوک لخکرې نه راټولې انسانانو د پاره راټولې ومکرینا او دلیل لا یختمنکم سلیمان وجنوده ومن چخڑی توی تاسو یعنی ماتمون کی تاسو سلیمان او دا غلخ کرے ما تاسو تا پا درس کی ویلیو چی کچری جن نا مراد جناتو پیریانی او تیر نا مراد مرغانی او دا انس نا مراد انسانانی بیا خو جنود دری دی دری لخ کرے اللہ ذکر کری دی جمع سی غدا خودل توی چی لا یحتمنکم سلیمان و جنودہو تاسو مصیبت کے وانه چئی ماتم ومنوجنی سلیمان او دا غلخ کرے نو کدا چڑتا خول وی نو پیرے خو پاوازی اگا چک پیسر چکڑی تئی مارغا هم پاوازی اگی سر میگے چکڑی تیگی صرف انسان پزم کزی بیا بای جنودہو نویویلے جندہو بیویلی دا سے بیویلے لا یختمنکم سلیمان و جندہو چخڑیت نکی تاسو لارا سلیمان او داغ لخکر ری درے لخکری دی درے پلٹون دی درے والا مو چخڑیت نکی معلومی کی درے والا دزمکی لخکری وی فخبر پوئے گئے دزمکی لخکری څوک ماتوی انسانان دا څوک دی انسانان دی کدا میں گئے ہوئے نو بیا به صرف جون دویلې وای چې دای کیو مونږ چخړی ته نور خوسم په روان دي خو د درو واړو نه یریږي معلومیږي چې شه ده انسانان دي ګلونو اتم قرینا مفسرینو پخپل خپل لپخې باندې تبر چلولې چې نوم راوړې ده وای چې د دې نوم لیکلې شه چې رجیدا تاخیاو بل ځکه راځي چې نه د دې نوم منذراو بل ځای کې راځي چې د دې نوم حزمي وو بل ځای کې راځي چې نوم یې حرس وو نو چې نوم دی ولیکلو معلومیږي چې انسان دی د میګیو نومونه ستاسو کور کې د میګیو نوم شته الا منذر راغلا وای داسې الا کدا شکور ته منذر نه من منذر نه دا سړی تاخیر راغلی دا وای څوک داسې همړه کا تور دے کا شیندے کا خړ دے خو میګی دے څوک پیچھے نہیں امام سہیلی عبدالرحمن سہیلی یو عالم تیر شوه ده هغه کتاب لیکلی دی او دا هغه د کتاب حواله راغسته ده علامه دمیری حیات الحیوان کی حیات الحیوان دویم جلد صفحه نمبر 463 هغه لیکلی دی ولا ادری کیف یتصور النملا للنملۃ اسم عالم وایزه پدې نه پوهېږم چې دا څنګه ممکنه ده چې د میږي هم نوم وي چیشے وی ولا ادری زن پویگم کیف یتصور للنملت عالمون دا څنګه کې دیشي چې د میږي نامي والنمل لا يسمي بعضها بعضا وی قانون دا دی چې میږي په یو بل باندې نمونه نګدي ولل آدمی لا يمكنه تسمیه واحد منهما وی دا ممکن نه ده چې انسانان ولګي دی وی و میږي نو مقرر کیدام نشي کېده ځکه چې پیژندې نشي یره زمون کور کې میږي دی منګې نوم نن ګدو نو چې پلار به نمونه وته کیدی او بیا به ته پیژنې چې دا پکې پلان کې میږي
لأنه لا يتميز للآدمین بعضهم من بعض، ځکه چې دا هغوی ته متمیز کیږي نه، پیژني نه چې دا اوس حقه میږی دی که بل راغی. نهم نمبر، نهم یو دلیل دی په دې باندې، استر ابو دا یو جغرافی ماهر تیر شوی دی. استر ابو دا یونانی دی، دا 60 سال قبل المسیح تیر شوی دی. کله تیر دی؟ د مسیح علیہ السلام نه 60 سال مخکې تیر دی. نو پیغمبر علیہ السلام نه څو کاله مخکې شو؟ 600 کاله مخکې. قرآن د پیغمبر علیہ السلام نه مخکې نازل دی که رستو نازل؟ الکه رستو نازل دی. دا خو ته پته ده که یعنی دا د قرآن د نازلېدلو نه 600 کاله مخکې کتاب دی چې په دې پوه وي. ده لیکلي دي خپل جغرافیې یو کتاب دی چې د هغوی په ژبه کې لیکلی شوی دی، مری ګایډ، دا د هغه نامه ده. او د دې اوس په انګریزۍ کې هم ترجمه شوې ده، 1857 کې ترجمه شوې ده، 3 جلدونو کې ده. او دا تهذیب الاخلاق ذکر کړی دی چې دا هغه کتاب دی او د ترجمه شوې ده. دا د قرآن د نازلېدو نه 600 کاله مخکې هغه لیکي. هغه د شیانو تحقیق کړی دی. څه شی کړی دی؟ د جغرافیو تحقیقی کړی دی. دا پلانکی علاقه ده، دا پلانکی علاقه ده، دا پلانکی علاقه ده. نو هغه د دغه نمل د علاقې ذکر کړی دی او هغه ویلي دي چې دا یوه قبیله وه او دا انتهایی زیات ماهر وو په کمیسټرۍ کې. کمیسټري پیژنې؟ ریګو نه شګې نه سره جدا کول. په دې شګو کې خپل ذرات وي او ارې شګې کې نه وي چې ته ریګو کې لګیا وي چې دا خاص ریګ وي شګه. په هغې کې د سرو زرو ډېرې وړې وړې لکه څنګه چې دا ټوکړي دي داسې پکې دای. نو وایي چې دا یوه قبیله ده چې دا په هغه ځای باندې تېره شوې ده، نمل قبیله. او دا د کمیسټرۍ ډېر سخت ماهرین وو. دوی به چې کم دی د شګې نه څه شی مارل؟ سونه به یې مارله. تهذیب الاخلاق جلد 3 صفحه نمبر 142 لیکلی. نو سره قرآن نه و نازل چې د دې قبیلې تذکره دا د سلیمان علیہ السلام زمانه کې تېره شوې ده. میږی نه دی، د انسانانو قبیله ده. کمیسټري ماهرانو